ښوونځی ستاسې په کور کې د لوی او بخونکي خدای په سپېڅلي نامه د انعکاس رادیو تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو په خاص ډول ګلالۍ زده کوونکو په سلامونه او نیکو هیلو مو زمیر احمد مهمنی هرکلی کوم. هیله ده چې ټول به راته رګ روغ جوړ او خیاس په خپلو کورونو کې د خپلو تلویزیونو تر څنګ ښوونځی ستاسې په کور کې ځانګړی پروګرام له موږ سره ویني. ګلونه زده کوونکو، زموږ نن درس د دوه مختلط عددونو د جمع او تفریق عملیې دي. څنګه کولی شو یو مختلط عدد د بل مختلط سره جمع یا تفریق کړو؟ د دې لپاره چې یو مختلط عدد د بل مختلط سره جمع یا تفریق کړي، نو مهمې برخې په خپل منځ کې او حقیقي برخې په خپل منځ کې جمع یا تفریق کړي. توجه مو غواړم راسره پات شي ګلونه زده کوونکو. که چیرې مثلا موږ زیډیا او مساوي کېږي، داسې یو مختلط عدد ولرو چې اے جمع بی آی وي، او زیډ دوه یو بل مختلط عدد موږ ولرو په داسې شکل وي چې سی جمع ډی آی وي، څنګه موږ کولی شو چې دا مختلط عدد د دې مختلط عدد سره جمع کړو؟ په افقي شکل هم جمع کولی شو او په عمودي شکل هم جمع کولی شو. زیډ یو جمع زیډ دوه دا په داسې شکل لیکو چې دا مساوي کېږي د اے جمع سی او جمع بی جمع ډی آی. دا په دې شکل باندې موږ تاسو لیکلی شو. همچنان کولی شو تفریق عملیه هم په داسې شکل باندې ولیکو چې زیډ یو منفي زیډ دوه دا مساوي کېږي د اے منفی سی، یعنې د دې عدد نه به دا عدد کم کړئ تاسې جمع، او د مهمې برخه باید مهمې برخې نه بی منفی ډی آی. په دې شکل باندې به تاسو شی وکړئ، کار وکړئ. ګورئ، اول مثال ته راځو. ستاسو د کتاب لومړنی مثال دی. لومړنی مثال ستاسو کتاب کې په دې شکل دی، وایي که چیرې زیډیاو مساوي زیډیاو مساوي کېږي. ستاسو کتاب ته وګورئ، د کتاب لومړنی مثال ته وګورئ. تاسې زیډیاو مساوي کېږي د دوه منفی درې آی، او زیډ دوه مساوي کېږي د درې جمع څلور آی. څنګه موږ کولی شو دا دواړه په خپل منځ کې جمع کړو؟ راځو د جمع کول دپاره به داسې کار موږ او تاسې ولیکو. زیډ یو جمع زیډ دوه دا مساوي کېږي، لیکو چې دوه منفي درې آی جمع درې جمع څلور آی. حقیقي برخه د حقیقي برخې سره جمع کوو، دوه جمع درې. موهومي برخه د موهومي برخې سره، منفي درې آی جمع څلور آی، منفی درې آی جمع څلور آی. دا مساوي شي دوه او درې پنځه کېږي. څلور آی نه چې درې آی کم کړو یو آی ایږي. دا و د دغې دوه مختلط عددونو د جمع حاصل. زو د کتاب دوم مثال ته ګلونو زده کوونکو، راځو د کتاب مثال ته. وایي که چېرته زیډ مساوي زیډ یو مساوي مثلا په داسې یو شکل باندې موږ ته راکړل شوی وي چې زیډ یو مساوي کېږي منفي څلور جمع درې آی وي، او زیډ دوه مساوي وي د من شپږ منفي و آی وي. څنګه موږ کولی شو چې دا په خپل منځ کې سره جمع تفریق کړو؟ د تفریق کولو لپاره کولی شو موږ ولیکو چې زیډ یو منفي زیډ دوه دا مساوي کېږي د منفي څلور جمع درې آی منفي شپږ منفي و آی. دا په دې شکل باندې ولیکئ ګلونه زده کوونکو، زیډ یو منفي زیډ دوه دا مساوي کېږي منفي څلور په خپله جمع درې آی. منفی ورزرب کوي منفی شپږ مثبت اووه آی. حقیقي برخه د حقیقي برخې سره جمع کوي تفریق جمع یا تفریق، او موهومي برخه د موهومي برخې سره منفی څلور منفی شپږ جمع درې آی جمع اووه آی. دا په دې شکل باندې زیډ یو منفی زیډ دوه دا مساوي شي منفی څلور او منفی شپږ منفی لس و او درې لس. دا د زیډ یو مساوي منفي څلور جمع درې آی، او زیډ دوه مساوي شپږ منفي و آی. د دوه مختلفو تفریق حاصل چې منفي لس جمع لس آی لاسته راغی. ګلونه زده کوونکو، که چیرې تاسو وغواړئ همدغه مثال په بل شکل عمل کې داسې عمل کولی شئ چې زیډ یو مساوي کېږي ده و بل کې چې منفي څلور جمع درې آی، او زیډ دوه مساوي کېږي ده دا په دې شکل باندې ولیکئ چې شپږ منفي و آی. په عمودی طریقه هم کولی شئ تاسو حل کړئ. د دې علاوه مثبت د منفي به کوي، د دې علاوه مثبت منفي دا منفي دا مثبت به کوي. نو بل کې چې زیډ یو منفي زیډ دوه دا مساوي منفي څلور او منفي شپږ منفي لس درې او مثبت لس آی. دا د دې دواړو مختلط عددونو څخه د تفریق حاصل. که چیرې غواړئ همدغه دواړه مختلط عددونه تاسو جمع کړئ، همدغه سوال دی مثلا په جمع کې تاسو غواړئ چې کار وکړئ، نو زیډ یو مساوي کېږي ده زیډ یو مساوي کېږي منفي څلور جمع درې آی به ولیکئ منفي څلور جمع درې آی، او زیډ دوه مساوي کېږي ده شپږ منفي و آی شپږ منفي و آی. د جمع کول دپاره به داسې کار وکړئ چې زیډ یو جمع زیډ دوه دا مساوي کېږي ده منفي څلور جمع شپږ مثبت دوه درې آی منفي و آی مطلقه قیمت د دې زیات دی منفي څلور آی. دا و د دې دواړو مختلطو د جمع حاصل، او دام د دې دواړو مختلطو د څه ده د تفریق حاصل دی.
بلون زکونکو د مختلط عددونو د جمع په عمله کې تبدیلی خاصیت صدق کوي، اما د مختلط عددونو د تفریق په عمله کې تبدیلی خاصیت صدق نه کوي. همدارنګه د مختلط عددونو د جمع په عمله کې د عینیت عنصر چې صفر جمع صفر آی د شتون لري، اما د مختلط عددونو د تفریق په عمله کې د عینیت عنصر شتون نه لري. که چیرې زیر دوه مساوي درې جمع څلور آی ولرو او زیر دوه مساوي صفر جمع صفر آی ولرو، نو که چیرې دا سره موږ او تاسو په خپل منځ کې جمع کو زیر یو جمع زیر دوه درې جمع څلور آی او جمع ولیکو چې صفر جمع صفر آی، نو که چیرته مثلا دا بیرته موږ له دې سره جمع کوو دا بیرته له دې سره موږ جمع کوو، نو بیرته موږ ته هماغه درې جمع څلور آی چې بیرته هماغه اصل مختلطه ده د هماغه په لاس راځي. که چیرې مثلا په دې ډول موږ جمع کوو چې زیر دوه جمع زیر یو کوو تبدیلي خاصیت په تطبیق کوو، بیا هم صفر جمع صفر آی جمع درې جمع څلور آی، بیا هم که صفر له دریو سره جمع کوو درې کېږي او که صفر له څلور سره جمع کوو هماغه څلور. یعنی موږ ویلی شو چې د مختلط عددونو د جمع په عمله کې تبدیلي خاصیت شتون لري، اما د مختلط عددونو تفریق په عملیه کې شتون نه لري. یعنی موږ زیر یو منفي زیر دوه دا خلاف دی د زیر دوه منفي زیر یو سره، خو زیر یو جمع زیر دوه دا مساوي دی د زیر دوه جمع زیر یو سره. همدارنګه ګلون زده کوونکو بس دا به کوي چې صفر جمع صفر آی دا د مختلط عددونو د جمع په عملیه کې د عینیت عنصر دی. د مختلط عددونو جمعي معکوس څنګه تاسو کولی شئ د مختلط عدد جمعي معکوس پیدا کړئ؟ د دې لپاره چې د مختلط عدد جمعي معکوس پیدا کړئ، د مختلط عدد د حقیقي او مهمي برخې علامو ته تغییر ورکړئ. همدا د دې مختلط عدد جمعي معکوس دی. مثلا که چیرې موږ زیر مساوي درې جمع څلور آی ولرو، د دې جمعي معکوس څه شی دی؟ د دې جمعي معکوس چې تاسو پیدا کوئ جمعي معکوس د دې جمعي معکوس دی منفي درې منفي څلور آی دی. یعنی که چیرې یو مختلط عدد د خپل جمعي معکوس سره جمع شي، نو باید صفري مختلط عدد موږ او تاسو ته لاسته راکړي، یعنی حقیقي او موهومي دواړه برخې باید صفر وسی. که چیرې زائد مساوي منفي څلور جمع لس آی دا یو مختلط عدد وي، موږ غواړو د دې جمعي معکوس پیدا کړو. د دې جمعي معکوس څنګه تاسو پیدا کوئ؟ ګولونو زده کوونکو، منفي څلور به مثبت څلور باندې کوي او لس آی به منفي لس آی کوي. دا د دې لپاره دی چې څه شو؟ جمعي معکوس شو. کچیر بیرته سره دا دواړه تاسو جمع کړئ، نو دا تاسو ته صفري مختلط درکې صفر جمع صفر آی. ګونو زه کوم کورازو د مختلط د نظر په څنګه من کولای شو دوه مختلط د نظر زر کو. د دې لپاره چې تاسو دوه مختلط نظر کړئ، د یو مختلط عدد حقيقي برخه به د بل مختلط عدد په دواړو حقيقي او موهومي برخو کې ضرب کوي، بیا به د مختلط عدد موهومي برخه د دوه مختلط عدد په دواړو برخو کې څه کوي؟ تاسو ضرب کوي. ګولون زنګون ګوګل لمنه مثال ته چې په مثال ګولون زنګون تاسو پوه شئ پاس په عمومي شکل ثبوت کوم ثبوتي شکل دی فرمول په هغه باندې هم پويږي. زیر دوه مساوي کیږي و منفي دوه آی دا یو مختلط عدد شو، او زیر دوه مساوي کیږي پنځه منفي څلور آی دا یو بل مختلط عدد شو. مونږ غواړو دواړه سره چکو ضرب کو. زیر یو ضرب زائد دوه دا مساوي کیږي و منفي دوه آی ضرب د پنځه منفي څلور آی. ګوره ګولونو زده کوونکو، دا و براخلی په دې دوړو کې به ضرب وي کنه نه پويږي دغه سي درته لیکم چې و ضرب 15 منفي 4 آی، بیا به دا منفي 2 آی راواله په دې دوړو کې به ضرب کې 15 منفي 4 آی. دا به و ضرب کې په دې شکل باندې و ضرب 15 15 دیش کیږي، مثبت ضرب منفي منفي و ضرب 4 28 آی. اوس بده تراشي منفي 2 آی ضرب 15 منفي لاس آی، منفي ضرب منفي مثبت 2 ضرب 4 8 آی ضرب آی آی مربع دا مساوي شو 15 دیرش، منفی 28 او منفی لس منفی 8 دیرش آی، او مثبت 8 ضرب د آی مربع قیمت څه ده؟ منفی یو ده 15 دیرش، مثبت ضرب منفی منفی 8 او منفی 8 دیرش آی. بل اخر د دې حاصل لاس تر هغه چې 15 دیرش نه چې 8 کم کو بل اخر 28 لاس تر راځي 28 منفی 8 دیرش آی. دا دغه دوه مختلط عددونو څه شو؟ د ضرب حاصل شو. ګولونو زده کوونکو راځو دوم مثال ته، چې تاسو کتاب کې هغه یو مثال دی. مثلا یو بل مثال الکو زیر یو مساوي کیږي درې جمع دوه آی او زیر دوه مساوي کیږي څلور جمع شپږ آی. موږ غواړو دغه دوه مختلط عددونه سره ضرب کړو. توجه مو غواړم ګولونو زده کوونکو متوجه اوسئ، درې جمع دوه آی ضرب ده څلور جمع شپږ آی. دا به تاسو ضرب کړئ. ګوره زیر یو ضرب زیر دوه درې ضرب څلور دولس، درې ضرب شپږ اتلس آی، دوه ضرب څلور اته آی، دوه ضرب شپږ دولس آی ضرب آی آی مربع شو
زیډ یو ضرب زیډ دوه دا دولس دی او دا ګلونو زده کوونکو دولس آی مربع ده. د آی مربع قیمت منفي یو ورځ دا منفي دولس دی سره اتلس او اته شپږش آی دا د زیډ یو مساوي درې جمع دوه آی او زیډ دوه مساوي کېږي څلور جمع شپږ آی د ضرب حاصل درې مو په دې دواړو کې ضرب که دا حال لاسته راغی دوه آی ضرب که دا لاسته راغی لومړنی حد مدرستی حد سره ولې ختم که ځکه دولس آی مربع دولس آی مربع دا دا معنی لري چې دولس ضرب منفي یو نو بل اخره دولس آی مربع دا معنی لري چې منفي دولس نو دا هم منفي دولس دی او دا مثبت دولس دی او بل سره ختم شو اتلس او اته شپږش آی دا د دوه مختلط نو د ضرب حاصل مختلط عددونه هم د ضرب په عملیه کې تبدیلی خاصیت لري کله چې تبدیلی خاصیت لري دا نو موږ ویلی شو چې مختلط عددونه د ضرب په عملیه کې د عینیت عنصر هم لري د مختلط عددونو د عینیت عنصر د ضرب په عملیه کې یو جمع صفر آی دی دا د مختلط د عینیت عنصر دی یعنی که چیرې یو مختلط عدد په دې کې ضرب شي بیرته هماغه مختلط عدد لاسته راځي مثال په ډول که چیرې مثلا موږ زیډ یو مساوي کېږي د دوه جمع درې آی دا په خپل عینیت عنصر کې عینیت عنصر یو جمع صفر آی ده دا که چیرې دی کې ضرب شي ګورو چې آیا دا بیرته ورکوي که نه ورکوي یعنی زیډ یو ضرب زیډ دوه دا مساوي کېږي دوه جمع درې آی ضرب یو جمع صفر آی اوس که چیرې دا سره موږ ضرب کړو زیډ یو ضرب زیډ دوه دوه ضرب یو دوه دوه ضرب صفر آی صفر آی دا که چیرته ضرب کو درې په آی درې آی په یو کې درې آی درې په صفر کې صفر آی مربع نو بل اخره زیډ یو ضرب زیډ دوه دا دوه شو دام صفر شو دام صفر شو جمع درې آی یعنی موږ ویلی شو چې زیډ یو ضرب زیډ دوه دا بیرته مساوي له زیډ یو سره شو یعنی موږ ته معلومه شوه که چیرې یو مختلط عدد په خپل عینیت عنصر کې ضرب شي بیرته هماغه خپله مختلط عدد لاسته راځي او دا خو باید تاسو په یاد زده وي چې د مختلط عددونو د ضرب په عملیه کې یو جمع صفر آی دا د څه شي عنصر دی د عینیت عنصر دی دا د ضرب په عملیه کې د عینیت عنصر دی او د جمع په عملیه کې خو تاسو تېر درس کې ولوسته چې صفر جمع صفر آی د تفریق په عملیه کې د عینیت عنصر وجود نه لري او د مختلط د تقسیم په عملیه کې هم د عینیت عنصر وجود نه لري دا او د ضرب د عملیه د عینیت عنصر او دا د جمع عملیه د عینیت اګولون ځکه کوم بل درس دی مختلط عدد مزدوج دی څنګه مونږ کولای شو د مختلط عدد مزدوج پیدا کو کچيري زائد مساوي اي جمع بي اي یا اكس جمع واي اي د سوي کو پروانه کې کچيري دا یو مختلط عدد ووسی د دې مزدوج زائد بار مساوي کېږي د اي منفي بي اي ده اي منفي بي اي کوشش وکاوئ چې دغه د موهومي واحد د مخي علامه تاسو باید بدله کړئ کچيري مثلا په دې شکل کې تاسو واقع شي مثلا د سوي چې زائد مساوي کېږي اي منفي بي اي وي د دې مزدوج به تاسو څنګه لاسته راوړئ زائد بار مساوي کېږي بیا به داسې لیکي چې اي مثبت بي اي دا دې مزدوج مثال تر اعظم اول مثال مثلا زائد مساوي کېږي څلور جمع شپږ اي زه غواړم د دې مزدوج ولیکم د دې مزدوج چې لیکي زائد بار مساوي کېږي د څلور منفي شپږ اي دا دې مزدوج شو که چیرې مثلا داسې ولیکو چې زائد مساوي کېږي ده درې منفي څلور آی د دې مزدوج څنګه موږ لیکو زائد بار مساوي کېږي د دې مزدوج دپاره بیا دا موږ په داسې شکل باندې لیکو چې درې جمع څلور آی که چیرې مثلا داسې یو شکل سره موږ مخ شو چې زائد مساوي کېږي منفي دوه منفي دوه آی د دې مزدوج پیدا کړه د دې مزدوج د پیدا کولو لپاره داسې به نه کوئ چې دا مثبت کوي دا مثبت کوي تاسو به د آی مخې علامه بدلوئ دا به داسې کوئ چې زائد بار مساوي کېږي ده دوه منفی دوه مثبت دوه آی دا دې مزدوج که چیرې داسې یو سوال سره تاسو مخ شئ مثلا چې زائد مساوي کېږي ده منفي اته زیرې جذر منفي منفي شل زیرې جذر د دې مزدوج پیدا کړئ دا د فورم یو مشهور سوال هم دی د کانکور د دې لپاره تاسو د دې مزدوج پیدا کړئ دا اول په دې شکل باندې لیکو ساده کوئ دا منفي اته د جذر لاندې ګوري ګولونو زده کوونکو منفي اته د جذر لاندې دا دا معنی لري چې اته د زیرې جذر آی دا دا معنی لري ځکه کولی شو موږ او تاسې دغه منفي اته زیرې جذر په داسې شکل باندې ولیکو چې منفي یو ضرب اته کولی شو دا موږ په دې شکل باندې ولیکو منفي یو کولی شو د جذر نه بیل ولیکو اته بیل ولیکو اته زیرې جذر خپله ولیکو د منفي یو زیرې جذر قیمت په موهومي عددونو کې څه شی دی آی دی نو په دې اساس باندې د منفي اته زیرې جذر قیمت څه شی دی اته آی دی نو کولی شم دا زه داسې ولیکم چې اته زیرې جذر آی منفي علامه خپله د منفي شل زیرې جذر قیمت څه شی دی شل زیرې جذر آی اوس به ګلونو زده کوونکو داسې کار وکړو آی به په دواړو کې مشترک ولیکو دا به داسې ولیکو چې اته زیرې جذر منفي شل زیرې جذر آی
اوس موږ غواړو د دې مزدوج پیدا کړو. د مزدوج د پیدا کېدو لپاره صرف دلته مخې ته علامه شیلی کو منفي، ځکه دا موهومي برخه ده، حقیقي برخه نه لري، حقیقي برخه یې صفر ده. زیډ بار مساوي کېږي، نو لیکو چې منفي جذریاته منفي جذریشن آی. اکثره خلک دا به داسې په دې شکل مانی لیکي چې دا منفي علامه دلته راوړي، داسې لیکي چې اته زیر جذر منفي شل زیر جذر، دا داسې په دې شکل مانی لیکي منفي آی، دا به په داسې شکل مانی لیکي. نو کولای شئ دا په دې شکل باندې هم تاسو ولیکئ، یعنی که چیرې تاسو غواړئ د مختلط عدد مزدوج پیدا کړئ، تاسو به د موهومي برخې مخې ته علامې ته څه شی ورکوي؟ تغیر ورکوي، که مثبت و منفي، که منفي و مثبت. ښه، ګلون زګون کورازو د مختلط عدد د مزدوج خاصیتونو باندې کار کوه، توجه مو غواړم راسره پاتې شئ. اوله شمېره، که چیرې یو مختلط عدد د خپل مزدوج سره جمع شي څه شی لاسته راځي؟ ګورئ ګلون زګون کو، دلته تاسو وګورئ، که زیډ مساوي اے جمع بی آی، دا د خپل مزدوج سره موږ جمع کو ای منفی بی آی، په دې صورت کې موهومي برخه لمنځه ځي، د حقیقي برخې دوه چنده سره کېږي، زائد جمع زائد بار، دا لمنځه لاړ، ای او ای دوه ای کېږي. یعنی موږ او تاسو ویلی شو که چیرته د یو مختلط عدد موږ د خپل مزدوج سره جمع کو، په دې صورت کې د مختلط عدد یعنی د حقیقي برخې دوه چنده لاسته راځي، یعنی موږ لیکلی شو چې دوه ای، دا په دې شکل باندې. دومه شمېره، که چیرې یو مختلط عدد نه موږ خپل مزدوج شي کو تفریق کړو، په دې صورت کې چې شکی کچیر دا موږ سره موږ تفریق کړو، د دې علاوه مثبت د منفی کو، د دې علاوه مثبت د منفی کو، دا منفی د مثبت کی، نو کولای شو موږ ولیکو چې زائد منفی زائد بار، دا لمنځه ځي به، نو بی او بی دو بی آی، ان د موهومي برخې دوه چنده لاسته راځي، نو موږ به لیکلی شو چې دوه چنده د موهومي برخې په دې شکل باندې. درې مشمیره، که چیرې یو مختلط عدد په خپل مزدوج کې ضرب شي حقیقي عدد لاسته راځي، مثال په ډول که چیرې مثلا موږ زائد ضرب زائد بار، یعنی که چیرته موږ ای جمع بی آی را واخلو په ای منفی بی آی کې ضرب کړو، نو د مطابقتونو د قوانینو په اساس باندې ای منفی بی ضرب د ای جمع بی دا مساوي کېږي ای مربع منفی بی مربع، د دې مطابقت نه موږ او تاسو استفاده کوو. نو کولای شو دا موږ داسې ولیکو چې ای مربع منفی بی آی کل مربع، نو بل اخره موږ لیکو چې زائد ضرب زائد بار دا مساوي کېږي ای مربع خپل ای مربع شو منفی بی آی مربع، بی مربع آی مربع، نو ای مربع خپل د آی مربع قیمت منفی یو دی، منفی ضرب منفی مثبت بی مربع. کچیر تاسو مختلط عدد په خپل مزدوج کې ضرب کین، نو لاند د حقیقي برخه مربع جمع د موهومي برخې یا غزریب چې کوم دی حقیقي ضریب چې دی هغه به کل مربع کې دواړه به جمع کې د لاس تر. څلورم شمیره، ا کول شي کچیر یو مختلط عدد زیډ یو مختلط عدد جمع زیډ دو مختلط عدد د دوی عمومي مزدوج دا مساوي دی د دوی د بیل مزدوج سره، یعنی موږ دوه مختلط عدد په خپل منځ کې جمع کوو بې مزدوج اخلو، دسم کولای شو او دسم کولای شو د هر مختلط عدد جلا مزدوج واخلو وروسته جمع کو، چیرې تفریق وي تفریق هم کولای شو. پنځم شمیره، که چیرې یو مختلط عدد په بل مختلط عدد کې ضرب کوو بې مزدوج واخلو، دا کارم کولای شو او دسم کولای شو چې جلا جلا مزدوج والو زیډ یو مزدوج ضرب د زیډ دوه مزدوج. همدارنګه که چیرې مثلا موږ او تاسو یو مختلط عدد همدارنګه کچيري مثلا موږ او تاسو په دې شکل مې ولیکو چې زیډ یو مختلط عدد تقسیم زیډ دوه مختلط عدد په تقسیم کو، نو کولای شو دا موږ بیلم کولای شو ولیکو چې زیډ یو مختلط عدد مزدوج تقسیم پر د زیډ دوه مختلط عدد مزدوج باندې، یعنی د عمومي مزدوج مساوي د دوی د جلا جلا مزدوج سره په دې شکل باندې هم موږ او تاسو کار کولای شو. دغه دوه رابطه مو باید په ذهن کې خناستی وي، دوه د فورم سوالونه دي، ورسره درې رابطه ډیره مهمه رابطه چې دا کیږي، ورپسې زو ومه رابطه ده، ومه رابطه هم خورا مهمه رابطه ده. کچیری دی یو مختلط عدد مزدوج دوباره مزدوج شي، اصل مختلط عدد لاسته راځي. دلته لږ فکر وکړئ تاسو، کچیری مثلا دا تاک واری شي یا جفت واری شي، مثلا کچیری موږ نه څوک داسې پوښتنه وکړي، مثلا داسې یو موږ ته رابطه څوک ولیکي چې داسې دا مساوي لیکل شي سره کېږي، نو تاسو به ګورئ کچیر یو مثلا یو په سر یو کرخه یو زبر خو خپل هم دا ځواب دی، کچیر دوه شوي اصل مختلط عدد ځواب دی، کچیر درې شوي لومړی مزدوج، یعنی کچیر په سر تاک درې وارې پنځه وارې اووه وارې نو لومړنی مزدوج زموږ او ستاسو ځواب دی، خو کچیر جفت شو بیا اصل ځواب دی. یعنی کولای شو موږ ولیکو دا په دې شکل باندې، کولای شو موږ او تاسو ولیکو داسې، خو کچیر مثلا موږ نه څوک داسې پوښتنه وکړي داسې داسې شي، دا موږ او تاسو لپاره اصل مختلط عدد دی، بیا اصل مختلط عدد زموږ او ستاسو ځواب دی. ګلو زده کوونکو، راځو په د خاصیتونو له مخې په یو خاصیت کې مثال مثلا الکو، که چیرې مثلا
زائد مساوی څه شي وي زائد مونږ تراکړه درې جمع څلور آی وي وای کچی زائد مساوی درې جمع څلور آی وي او مونږ پوېګو په نتیجه کې د دې مزدوی چې ده درې منفی څلور آی دي راځو دوی د ضرب حاصل څنګه پیدا کوه ضرب حاصل لپاره زائد ضرب زائد بار یعنی لیکو چې درې جمع څلور آی ضرب درې منفی څلور آی مونږ تاسو خورا به تل لنډ ډولو سره پوګت شکل هم تللی شي دا په دې دواړو کې ضرب ولی شي بیا دا د تیر درس په شکل باندې او لنډ هم کولی شي ا مربع جمع ب مربع درې مربع جمع څلور مربع درې چې مربع کو نه څلور چې مربع کو شپاړس نه او شپاړس څو کېږي پنځه ویشت نو مونږ ویلی شو چې زائد ضرب زائد بار دا مساوي شو ده پنځه ویشتو سره دا لاسته راغی ګلون زده کوونکو راځو د همدې مثال بلې برخې ته که چیرې مثلا مونږ وغواړو چې زائد جمع زائد بار پیدا کړو ګورو چې رښتیا هم د حقیقي برخې دوه چنده راځي که نه راځي درې جمع څلور آی مزدوی جې درې منفي څلور آی په دې خو ان شاء الله تاسو پوهېږئ چې مثبت څلور او منفي څلور آی سره ختمېږي درې جمع درې که وګورم هغه دوه ضربې ا شو که نه دوه ضربې ا څو دی درې دی یعنې شپږ دا لاسته راغی که چیرې ګلون زده کوونکو تفریقي کړو زائد منفی زائد بار کو سمه ده نو زائد قیمت زمونږ درې جمع څلور آی دی منفی کو ورنه درې منفی څلور آی نو کولی شئ دا خپل ولکې دې کې د علامه ور ضرب کوئ لنډ هم کولی شئ د موهومي برخې دوه چنده د موهومي برخې د اول موهومي برخې علامه به نظر کې نیسي که دا منفی وه دلته منفی علامه راځي که دا مثبت وه دلته مثبت راځي که وروسته مزدوی جمع بیا هماغه علامه غوره کوه چې منفي ور ضرب شي نو لیکو چې دوه چنده ده څلور آی سره دا مساوي شي ده اته آی سره دا د لومړي مثال د کتاب حل چې تاسو ته په تخته باندې حل شو ښه ګلون زده کوونکو دا ستاسې نننی درس هیله ده چې یو څه مو ته یاد کړي راسره خسته شوي ناستې ستړي شوي ناستې ځکه روژه هم ده تږي به مستې وږي به مستې تر بیا چې زه میر احمد مهماني ستاسې په خدمت کې حاضرېږم د یو بلې موضوع سره تر هغې مو په پاک او سپېڅلي رب سپارم هر چیرې چې یاست خوشحاله اباده او سوکاله یاست مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ مونږ له خپلو دعاګانو هېر نه کوئ ښه روژه ماتې ولرئ ښه وختونه ولرئ